د ننګرهار د مومندرې ولسوالۍ یو شمېر ماشومان لا هم د دوی په سیمه کې د ښوونځي د نشتوالي له امله د ډیورنډ له کرښې اوړي او تر پاکستاني نظام لاندې زده کړې کوي. دغه زده کوونکي د هېواد د نورو سیمو له زده کوونکو خلاف نارنجي رنګه لباسونه اغوندي او هره ورځ ساعتونه ساعتونه ښوونځي ته د تګ لپاره مزل کوي. دغه زده کوونکي وایي چې له کرښې هغې غاړې د اردو ژبې په یو ښوونځي کې زده کړې کوي. دوی وایي له خپل تاریخه ناخبره دي او په اردو ژبه د پاکستاني تاریخ زده کړې کوي. غواړم چې په افغانستان کښې ښایسته سکولونه جوړ شي. سکولونه جوړ شوي خو بلکې خو استادان خو ټیچران پکښې نشته. خو موږ د افغانستان د حکومت نه دا هیله لرو چې په افغانستان کښې خو سکولونه جوړ شي او خو استادان راولی شي. موږ د حکومت نه دا غواړو چې موږ ته سکولونه جوړ شي، استادان راولی شي، او دلته موږ پاکستان ته ځو سبق وایو. او دغه که سبقونه کتابونه هر څه تیار شي. له دوی ځینې بیا وایي په سیمه کې ښوونځي شته خو د مسلکي استادانو تدریسي وسایلو کتابونو نشتون اړ کړي چې د پولې هغې غاړې زده کړې وکړي. د افغانستان لا نه پوهېږو ځکه چې دلته مې سکول لا نه دی ویلي او شته دی خو درسونه کښې داسې نشته لکه څنګه چې هلته دي. دلته بس مجبور داسې چې سکولونه هم ښایسته دي ماشاءالله، خو استادان هم راځي خو داسې درسونه نه وایي لکه څنګه چې دلته ویل کېږي. هغه شان درسونه دلته نشته. څه غواړئ حکومت نه، څه باید وشي؟ دا غواړو د حکومت نه چې بالحال موږ ته سکول جوړ سکولونه هم شته دي بالحال، خو دا درسونه باید پکښې آلریډي شي زیات شي لکه بالحال کوشش موږ سره وشي. مکتبان چې هر رقمې مکتب دي نه خو چې استادان اخلي ځکه چې دلته هغو موږ سره ده چې هر ځینې راځي کوشش ډېر کوي خو دلته سم کوشش نه کوي. بلخوا د ننګرهار د پوهنې ریاست چارواکي وایي چې هلته په سیمه کې یو ښوونځی جوړ شوی او یو بل تر کار لاندې دی. د پوهنې ریاست مطبوعاتي مسؤل محمد آصف شینواري له کرښې څخه د زده کوونکو غوښتو لویه ستونزه دا ده چې هلته د مومندرې ولسوالۍ اوسېدونکي له کرښې هغې غاړې کاروبار لري، نو خپل اولادونه له ځان سره وړي، نیمه ورځ پرې زده کړې کوي او نیمه ورځ پرې هم هلته کار کوي. ځینې داسې کورنۍ دي چې د کورې دې غاړه کاروبار کوي او کورونه یې غاړه دي. ځینې داسې کورنۍ شته چې کورونه یې د کرښې دې غاړه دي خو هغه غاړه یې کاروبار دی. دوی نسبت نورو تلونکو راتلونکو مسافرو ته د تګ راتګ ځینې اسانتیاوې لري. نو کوم زده کوونکي چې اوس د کرښې پورې غاړه د زده کړو لپاره ځي په دې کې څو کټګوري زده کوونکي شامل دي. هغه معلومات چې موږ یې لرو هلته ځینې څېړنې د ځینو همکاره موسسو په مرسته ترسره کړي دي. یو کټګوري هغه زده کوونکي دي چې کورونه د کرښې پورې غاړه دي او دلته د کورنۍ مشران په تورخم ښارګوټي کې کاروبار کوي. دوی راځي، دوکانونه دي، نیمه ورځ خپله دوکانداري او کاروبار کوي، نیمه ورځ چې د مکتب ټیم راشي ځي هلته خپلو مکتبونو ته. دی وایي د ستونزې د حل لپاره یو ښوونځی جوړ شوی او یو بل تر کار لاندې دی چې هغه په صفري نقطه کې او د هغو زده کوونکو ستونزه به هم حل کړي چې د کورنۍ مشران یې له کرښې هاخوا کاروبار لري.